सुरा पासई कन जई चिल घर कट गो लक्षान बहिमत गो डेरा दोग दोन दा शड़ा दुम दून दा नोरा स्पिनवू किसा बस्ते संभवू किसा जेरे दो अतलू के रंप हरियो तलू के मोर्च जेगा वले पासक खागले ए मलगर जई कना هر وقت خیراجی تحسین پیشکوپ آو ننواتا بیای او کل بیای چی دا آو دا زمانگا جی ایس چی دے زمانگا دے ریلیف سنٹر انچارت چی دے دی انتہائی کوشش دا کئی چی را ستاسو آگا تکالیب چی دی دل تک ستاسو ضرورتو لے چی دی نو جاگا دی آگا تکلیبو نا لڑ کی آگا مسائل ختم کی اور ضرورتو نا پورے کی بیا چی لکسم چی مونگا لگی آئیو پیس بھی للہ اپنی مدد آپ باندی مجھے دسی تاسو ہو زمین مرکر کیا وقعی او پا دی سنٹر کی چی سنگ علاج کی گی دا دی خلق تا ہوئے چی ارہ دیسی او سنٹر جوڑ دے چی پا آگے کی دیو نشئی چی ہی کنا نشئی آغا دا قوم دا تباہی او بنوادی رو کنی باران زمین چا تحصیل با بلکورت مانا جی سر بودا شکریہ را مجھے دور آگئی دی اور زمین دا آجون سی بجی دا بابوزے با بکاری سے بیوں شکریہ را बहुत शुक्रिया रहा कुछ बुरा रहा ना अगर तो उन्होंने ना तभी तो बहुत शुक्रिया रहा कुछ बुरा रहा ना तभी काम भी तस्लर शवेदे नुम भी अबस शवेदे नूर दरबार दिराज कभी बलशान रिवाज कभी विश्व बलाम शवे एलास बलाम शवे जवानी नवे दासी अरमान नवे पोत का हर्ष की गई दासी खुजन की गई एक मिर करो ने और मजे देखिए चाक्षुष राजी मापन द्वारा मजे देखना से इंजीनियर चले पीएच दरगाह ने इंजीनियर कड़क कड़े रहे और आ खाई लेकर मतलब कि लेकर वो नहीं लेकर ऊपर तन खाले मुकम्मल नहीं और आ गए कि नास से नुदेव कुली कुली बच्चे देव आशुतोष نویر دا افسوس خبر آدھا خو دہاق خلق دی خدای پاک لحسون امات کی چکم دا نشید جوڑے و نشید پیدا کئی دل بول خود خود دا پانو مشارانو دانا دیر زیاد امیدونی وز دا امیدونی چی دی دا با پکم طریقہ واندی ختمو چی دا معشری دا دا ناصول ختم شی چی آئین آنو توستا خبر آوکڑا موضوع پا پخر سر دا خبر آکوما چی پا پاکستان کی دنیا شیع سینٹری دی وہ خلقوں تھی وہ کاروبار جو کرے ہیں اکثر زمین سردن تھی کسان لاغلی ناسم دی چھ دیو یو کس نا ایک لاکھ چالیس ایک لاکھ پچاس پچاس ہزار روپے رستی دی خوابو تا دا دوائی دا روٹائی اور نو کم ضروری ضرورت چھ کم سا لگے دی آغا آغو تا نا دے میرا شنو پا دی وجہ آغو خپل نشن نا دا پری خوابی ولی آغو دمرا پاگی کی پازاب شی دی چھ آغو نشی دا خلاسی دو دا پارا آغو تیار شی نو آغو پخر کم پا دی ادارہ باندی چی زمان دلتن سے زمر گری ناس دی چی آغو دا شنخت کار دا پارا زمان تل دی دیوی ورسی دا پارا او آغو پر مشرانو تا داویلی نن زمان سر چی دا شاپات دی دا آغا پلار دا خبر کولا چی ما کلا دینا شنکار نا واپس کن ماور تی چی بریانی خرو وی ما دیشی نا بابا بریانی نا خوزو سینٹر تا وی ماور تی چی چی سکو وی نا چی با التو سکو نو دا زمان دا پارت دا پخر خبره دا چه نور زگون نا یا مریض ایلا چون ارتا ملاوی گی نو آغا دا تختیدو کوشش کئی خواید زمان دا اداره دا چه پده که زمان دا میلو دمرا زیاده لکه یا دا رونو پشان یا دا بچو پشان تی یا دا مرگر پشان تی چه زمان یا مریضم چیزی خپای خلق پیساری دو خپای او زمان مریض چی تلے دے نرم زمان یو مرگر راگر او زمان تپوس لا زمان ایلاج چیه دے تلے دیز جات خوب پشالو منگا نو من گوال چی زمان دلتی چی کما ناس چو یا مشاران تا منگ داو چی دا زمان دا ورولی زمان دا دیرے پشان تے زمان دا مینو چی کما دا
دا داغه بشن موږ جون 13 په دیو چې زموږ د مشران خوشاله زموږ د مریض کم مرګری شي د مریضان نه دی وس تاس مرګری دی زموږ د مرګری خوشاله دی او چرته دا ماته نه دی ویل چې موږ زو او کله وس د دی وخت پر شهره نو موږ ورته تاسو وخت پر شهره او تاسو بزای نو په دې کې زبا یو کس پروته دا وکم خبر خوشاله اولو سید رو بیلاج کرده خب بزرگ گودا خبرم در آقلی که من بده نشین آقا خزد یعنی شوی خدا بشو این چی کلا جدو دیگر آقلی نادارا هم در دفعی که دون بر آقلی میرا شوی چه خوش آلی بی چه انشاءالله در شیطانه در شیر مو خلا شوی بس آن نور ملگوز دمو خبال دارا کن تو سید رو دیم بوشی دا کن جدو دیگر اش دیگر دیگر نشی آقا ایلاج اون بیسی ده ده دمار تا بزرگا نشی تا بزرگا نگی داگه بند روی زما په یو سنټر کې شي بند روی زما په بل سنټر کې شي او دا یو سنټر جدا ماحول دا بل سنټر جدا ماحول بل زمګا ماشاءالله دا سنټر چې کوم دی ریلیف سنټر د دې چې کوم ماحول له نورو ډېر ښه تربیت لکه صدر صاحب او ډاکټر صاحب خو نظام دا نور مشران شو تر الله په خو کې موږ ته لکه خپل بچو په نظر پوری مقصد دا دی چې لکه صفت خو هر سړی کوي دیسی پکی سوچتے چی زمان در طرف ناہو تا شکیت دے یا دا دوائی یا دا روڑائی یا دا اخلاق یا پا بل سوا دے نو آب کسو پاس ہے در دیر سے تبیر مجھتا دے ہو اور کنونو بشاہ دی لگا رہی ہو پھر میں بشاہ دی فرن نیو ماہون دے ڈیریکٹر سے دنوں میں جسے رکھ مشاہ دو یا حضور ڈیریکٹر سے دے ہو آبا زن میں زمان میں آبارا خبری دے نائی کلی سے تبیر مجھتا دے ہو کیا لگ سیالی کری خبر نشو خاطر